السلام علیکم ملګرو مرسیاب یم او د یو بلې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر شوم. نن راغلی وم دا زمونږ د کلي سره نږدې یو فیملی پارک دی، شینغر فیملی پارک. ما چې کتونکو ته یې وښیمه دا وګورئ ملګرو، دا زمونږ د کلي ښایست دی، دا ډېر ښایسته پارک دی. کوشش به دای ملګرو انشاءالله چې ستاسو دپاره دغه شان ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړم. ویډیو مو خوښه شوه چینل سبسکرایب کړئ، ډېره مهرباني.